څنګه مسلمانان شمو میرجانا ته سوچو که گریوان کې خپل لگ نه نو ززان کې خپل ز سرنګه ژوندون کوم زخه کوم کبد کوم زسه کوم انسان سره ز خیال صرف تزان کوم که خیال د ټول جهان کوم زسه کوم انسان سره زسه کوم حیوان سره زبې ور لوکما زسه کوم ایمان سره یو ټول دیو دادا بچی یو ټول مسلمانان مونږ دا څنګه یو بدن یو دا څنګه رنگ یو تن یو مونږ ننی هلته بلها وژل ننی دلته بلها وژل په لرې بلها وژل په بری بلها وژل سی هلته سوځولی دي سی دلته سوځولی دي سی هلته لال کړي دي سی دلته لال کړي دي بلها تور سرو ژړل بلها خلکو ژړلی دي اے تا کله ژړلی دي اے ما کله ژړلی دي اے د کله ژړلی دي هغه کله ژړلی دي دا څنګه رنگ یو تن شمو دا څنګه مسلمانان شمو مننه ما هم په ګېډه ځان مړکو تا هم په ګېډه ځان مړکو د هم په ګېډه ځان مړکو هغه هم په ګېډه ځان مړکو ما هم په ګېډه ځان مړکو تا هم په ګېډه ځان مړکو د هم په ګېډه ځان مړکو هغه هم په ګېډه ځان مړکو د بننه نا خبرې ته د بننه نا خبرې يم ځا د بننه نا خبر دې چې چا به سرنګ سکلی وي چې چا به سمندلی وي د چا به چې به وږي په غریو کې به صدا سي وي چې خیر دې خیر دې وبه شي سبا ته انتظار به کوي رڼا ته انتظار به کوي ما ته انتظار به کوي اتا ته انتظار به کوي الله ته انتظار به کوي مننه رڼا ته انتظار به کوي تا ته انتظار به کوي ایما ته انتظار به کوي الله ته انتظار به کوي د تندیم خلکو ژړل د ولګیم خلکو ژړل بلها تور سرو ژړل بلها خلکو ژړلی دي اے تا کله ژړلی دي ایما کله ژړلی دي اے د کله ژړلی دي هغه کله ژړلی دي دا څنګه رنګ یو تن شو دا څنګه مسلمانان شو.